د عارف وزیر وینې پرتې دي او په بل طرف باندې د پنجاب د گورنر د خوشحالۍ خنځري رودري میچا خوشحالۍ منو کوي نن په یوه طرف باندې د دغې خورې د پولین کې وینې تودي په بل طرف باندې د دغې خورې دشمن خپلې خوښۍ منو کوي د ازل نه تر نن ورځې پره دا هغه د میر دشمن پوته شوی دی او تر وسه پورې هم دشمن دی په یوه حالت څه درنه پرېږدي ته چې غلی کښې نه هم راویدې دی چې مخالفت کې هم راویدې او ته چې دایسي کې هم خرڅ چې دا خوره خرڅه کې جاسوسي کې بیا دې نه پرېږدي دا دې مړوي دا دې په یوه صورت څه نه پرېږدي پښتانه لیار درته خوښه کې دا مرګ د غیرت په لیار څه کې ستی که دا د دایسي په لیار څه کې ستی इसके पीछे वर्दी है, दहशत गर्दी है, इसके पीछे वर्दी है, दहशतगर्द, नन मिष्टूस दलाता सर रुगण शवी ملګری د خپل خوره باندې دی په دغه وطن دی چې کوم جنګ شری دی چې کوم مرګونه شری دي دغه د بند کولی یکی والی اردو د توس چګول دي د توس په ذریعه باندې کېږي توس که خپله خورې سره مینه لرستی توس که خپل ځانونه پېژندستی توس که خپل وطن پېژندستی توس د خپلې خورې د خپل وطن د عزت د پوره د تقدس د پوره رچکسستی हमारी सोच के सही तो से नन्ना सो यो غږ کوما په ټول پښتنو یې کوما چې پښتون کاما دا د عارف وینه توی ده که د خړکمر وینه توی شوې که د ارمنداڼي وینه توی شوې که د 3 جون 2018 کې په واڼه کښې وینې توی شولې دا وینې په کوم خاطر تویې شوې دي دغې ظالمانو دغې جابرانو د سوات خویندې میندو ته کنځلې کولې ده د باجوړ خویندې میندو ته کنځلې کولې ده د پېښور خویندې میندو ته کنځلې کولې ده د اورکزۍ ایجنسي د کورم د خیبر د وزیرستان داسې نور چې څومره تر کویټه پوره پښتانه پراته دي په چیک پوسټونه یې د دوی خویندې میندو ته کنځلې کولې دغو خلکو هغه خویندې میندې خپلې خویندې میندې شمېر کړلې او د هغې په ننګ راووتل ای پښتون قام ستا نه تپوس کو ده د خپل چا چې ننګ در باندې کړی دی هغې سره څو فیصده ولاړ دي نه دلته یعنې زه رښتیا درته وایم دا ظالم دا جابر دا زمون په مرګونو باندې قاتل خو به جوړ شي چې فاتح نشي جوړولی دا د ځان سره ولیکي چې نشي پښتونخوا فتح کولی خو دا د ډېرې ټرایې وکړلې دا غرونه دا وطنونه دا زمونږ د پښتنو دي ډېر زورور راغلي دي موږ یې کمزوري شمارولو ځان یې طاقتور شمارولو نن د وزیرستان په غرونه کې نن د فاټاو پښتونخوا په غرونه کې همدا کمزوري پښتانه اوسېږي چې ځان ته زورور ویل نن نشته دی داسې به سبا ته هم نه وي دا خلک به په خپله خاوره موجود وي